آمن ٹی وی آفیشل چینل درنو مینوالو السلام علیکم دوستانو شیخزاد ماشوم سره داسې کومې اپراډ او دوکا وشوه چې پلار یې په سرو سترګو ژاړي. پلار یې په خپل انټرویو کې څه ویلي دي؟ که دغه تاسو هم اورېدل غواړئ نو دا ویډیو تر اخیره را سره وګورئ. کوم ملګري چې زموږ د آمن ټی وی آفیشل چینل کې نوي دي نو مهرباني دې وکړي زموږ د آمن ټی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړي، خوا کې ورسره د ټلې نشان هم ووهي. دوستانو شهزاد ماشوم چې د دیر سره تعلق دی په پېښور کې سخوانی بازار کې دنداسا او مسواک خرڅوي. اصل کیسه داسې وه چې یو ټیک ټاکر محمود خان راځي د دغه ماشوم سره یو ویډیو جوړوي چې دغه ویډیو ډیره زیاته وایرل شي. ولې په دغه ویډیو کې خاص خبره دا وي چې شهزاد ماشوم پکې ډیر ښکلی اسمایل کړی وي. د دغه ویډیو په ټوله نړۍ کې وایرل شي چې انګریزان هم ورباندې ډیر ښکلی ریکشن وکړي. د دغه ویډیو نه بعد بیا د دنیا ټیک ټاکران او سوشل ورکر ورته راځي او ویډیوګانې جوړوي چې په لږ ټایم کې کافي شهرت الله پاک ورته ورکړو. په دغه دوران کې یو انټرویو هم کافي وایرل شي چې شهزاد ماشوم وایي چې موږ باندې 26-27 لاک روپۍ قرض دی. د دغه ویډیو نه بعد کافي اعلانات ورته شروع شي چې په دې دوران کې د پاکستان نامور او مالدار شخصیت جاوید افریدی هم خپل اعلان پکې شامل کړي. جاوید افریدی د پېښور ضلع مې کرکټ اونر دی. هغه اعلان وکړو چې شهزاد ماشوم د پېښور ضلع مې کرکټ ټیم امبیسیټر شو. د جاوید افریدی یو نماینده راځي او د ځان سره کرنل شیرخان سټیډیم ته بوزي. هلته ورسره یو ورکوټ شان کمرشل په شکل یو ویډیو ریلیز کوي او 10,000 روپۍ ورته په جیب کې کېدولې او واپس خپل دکان ته راوستو. دینا بعد خلکو ورپسې د دنیا خبرې جوړې کړې چې شهزاد ماشوم کافي مالدار شو. خو دوستانو شهزاد ماشوم اوس هم په خپل ځای کې ناست دی او دنداسا مسواکونه خرڅوي. صرف 10,000 روپۍ ورته میلاو دي، باقي هر سړي د خپل شهرت دپاره اعلان کړی و خو برای نام.